دې کلی بر چم کې یو کچا د خټو کور دی دې کلی بر چم کې یو کچا د خټو کور دی واړه چې دیوالونه یو طرف ته دیوال نشته چې باران سره پریوتی هل تپړې تړلې او شړې د کور د مشر تر صدر درې پړونی پدی پړې ویزان دی چې د کور پرده په جوړه یو وړ شانې ډیوډای چې د کوسی تمبې نشته وچ لرګي پروت په بوتکو دی وچ لرګي پروت په بوتکو دی چې بوجای ورته ویزان دا بوجای باران وهلې پکې زې پزې سوري دی دې سورو کې وسترګا روزانه په انتظار وي.